دا ټینشن پری مټن ده ها چې موسم د باران یو داس سره کړه وخی نو وای وای ماشا الله دا مر جون پتن لګی اور اس کے حساب کتاب میں منے موسم د باران دے او دان دی دا غونډار چورته خره کنه دې سړی توله کې ودا شي سوس کې لو پوند په پکم په مزه مزه پیار پیار سره دون رسته شوې ده ابوکي او غوخه جوړ شي دی ولنه ورزي یاسي او چې لا داسې کې ور سره خو کولې مرچکی والا چکنی او داسې کې دا وګره بسم الله بچ ټینشن ځان له مور کوي مر جون پکول نه کیته کوي نلیم پکې ده ښه درز ورکو یو بوزي ده کنه داسې قسمه کانی په لاسو مزه کوي دا سوزونه چپا چپا چې مې نه مزه نه کی ور دا ډوکی نه جدا شو دا واه دا سه پاستا هاي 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 تاسو به سوچ کوي په کورسې نه ستې مې نه تای مه ته کټه کړي مه ته مې کټ نه دی دا مې یو میز جوړ کړی دی د اوس په نه او دا کټ پشن نه له کټ په پټه مې بڼلې دي ان شاء الله تعالی دا مو ځان له استعمال لا کړې دي نایاب سیزم جوړ کړې دي ولې چې دی چابدا سینی جوړ کړې ان شاء الله تعالی ادا به ان شاء الله تعالی ان دی فیوچر دا به خرڅو ښه نه نلی دو غو نلیم جدا دي کدی یو سړی سل کال عمر شګا نه اوس پر اسکو زما کپر اسکو زما سل کال عمر شو ممتالی سم دو والو باقی کا سر دے انے کا سر سال بعد بمری اس اندازے مطابق سلو تا چورا سنو شکر دے نو بیا زن لٹن شلو لوار کوئے بیا بغیر ٹنشن او خورے اس کے کھولی کھولی کانا با بغیر ٹنشن اخورے پر ٹنشن کی کانا مزن نکی او غم بیدہ بڑا بیری زبیر کی اوئی بیر اسے او گورے کنو اډو کې نه غوښه جدا شوې ده دوی په خورا کم ټایم نه لګي دا یو پلیټ چووې که نه تر ماښام پورې دا بس دی ولې ازمول به هم غواړي که نه چې بیا ورسره لږ لږ مرچکی اوږه دا شیزونه دې مکس کړي بیا خورا شکه تودېږي د باران موسم دی د خوراک موسم دی ورسې ګوره وتا وګوره هغه غرد ته پکې ښکاری وای کومه مزناک موسم دی آه ها ها بس د خدای رحمت بر اوریږي اوس وګوره انجوای کې ها چې بیا ورته پکې خو خپلې یو ګلاس وګمو یا خې خې دنداسه نه دنداسه څوک پیژنې بالکل لګه دنداسي ده او چکړه ده اډو کې دی یو غاړه ده کا او پر اوس کې به حساب کتاب نه مني چې څومره مو خړا غل وس هغه ستا سودا باقی چې پاتې کیږي قبر دا چا ونه دا په ټینشن باندې نه کیږي دا وګوره دنداسې غوندي نو کې مې ته جدا کو سي خوره داسې وګوره انجوي ماشاءالله ماشاءالله
دومره خپل استاپ جوړ شوی دا چې سړی وي حد میدانه ولا بس پیدا می کړه ورزش ور سره په کاری کنه مونږ ورزش کو تر شوراک نه دي کار بوم کې اسراف به نه کوي پلیټ به بالکل صفا ساتي بولی چې تم دې وګورځول هغه ونه خدای ته پوس کی او دې خوړه شکر بس الحمدلله دا پلیټ چوه کنه نو سړی کې جان راشي او بیا چې پچې په خپلې یخ یخ وبوس کی او کله وځه دې کیږي نو چې یا کپی بیا راشه کته ودیږي موسم ډیر جانانا موسم دی زه خو موسم سره چې دینو خوراک کوم او ساده خوراک او چې سره ته ملو شي غخورم داسې په دنیا کې داسې کانني ان شاء الله تعالی چې زبت مخ واړو دا ارمل کانای شکر وباسه چې خدای لري رزق درک مدا یو شارټ ویډیو و ماته ډېری مزه وغشتي تاسو هم داسې وختونه مزه واخلئ د مرګ جون پته نه لګي ټینشن ځان له مور کوي چې سي نو خدای طرفه وي او شکر وباسه په هر حالت باندې خدای بدی محض دی ارس بدل کی نو زه تاسو نه اجازه غواړم ما خپل ځان مړ کو او چې نو تاسو کو وګي نو ځان له جوړ کې سنا سره جوړ کې چیر زه ته ملو شو خو اوس کې او ټینشن پری کانی جوړ کې کنه ټینشن به نه اخلي او ان شاء الله تعالی ډیر زر تر زرا در سره ملاوي ګم په یو بل ویډیو کې ترغه پوری ز ټول نه اجازه غواړم د الله په امان.